ژوندي ده وایي وایي چې جانان مې خپله په ځن کړي دي چې داسې وشول چې چلی صاحب جانان مې خپله په ځن کړي دي چې داسې وشول چې سترګې تېرې کلاکۍ ور جوړوي نه قدرمنه لیدونکي اورېدونکي یوره بیا که خیر میک تکړه شعرون رغولی دی کوشش یې کړی دی چې تاسو ته ښه شعرونه در ووروي واقعا خوري کړی دو تکلیف یې کړی دی که خیر وي تاسو ته به دا مشاعران دی میک پایل کې شعرون رغولی دي په ډلۍ ډلۍ شعرون دي دعوت ورکوه شاعر ته دعوت ورکوه بیړه وکړه چې داسې نه چې دا شعرون یې مونه خفا شي په ډېرو خورۍ اصرار پیدا کوم دا خو داسې شعرون دي چې تاسو خپله ښه پوهېږئ که خیر په مشاعران د پایل د تکي په سار کې میږي تکړه شاعر لري نمتی شاعر دی پخوانی څېرادو یعنې خو په صفات یې زه نه ماړېږم داسې یو شخص دی دغه شاعر نوم دی ګلزنډی صاحب خپل شعر در ووروي خو قدرمنه یوه غوښتنه مې دغه ده چې تاسې دی چې کله شعر یایي تشویقوئ یې ځکه چې دی داسې شاعر دی چې تشویق ته اړتیا لري تاسې د روغلي شاعرانو نه ډېره مننه کوم چې دومره تشویق او عزت مو ته راکوئ او ډېر خوشحال یم بس مو شعر دا وایي چې راغلي په جرګیو مونږ غواړو خپل پور کلی نه کېږي په زور کلی نه کېږي د بل کور کې چې اور وي خوشحال به یې تربور وي د بل کور ته ور اچوي د بل کور ته چې ور اچوي ته یې وسوځي خپل کور کلی نه کېږي په زور ډېره مننه ډېره مننه ولاړ دې وم تر برته هم د کور هم د کالته ښه په غور سره ورته غوږ شئ ولاړ دې وم تر برته هم د کور هم د کالته بس اوس دې په کار نه یم راکوې راته پېغور کلي نه کېږي ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه او بس دې وي پایماله ګرځېږه ښه خوشحاله بس دې وي پایماله ګرځېږه ښه خوشحاله مرګی په خپله شپه ده پرې کوي سپین او تور کلي نه کېږي ډېره مننه له تاسو نه ډېره مننه نه یې وایم ویایي چې په تیرې چاپ چیپ شه مړ ماشه په تیرې چاپ چیپ شه مړ ماشه په تیرې چاپ چیپ شه مړ ماشه مېر یې د زیړه غوغړي ور کړي دي د ګلزنډي نه ډېره مننه کوم چې تاسو ته دا ښکلی شعر در ووروه واقعا چې وزندور شعر و په دا شعر کې یو ډېر څه وي خو که څه کې په غور سره فکر ورته وکړو موږ ته مې کله کله دا خپل ملګري ووایي چې ګلبشرې خانه لټ کې داسې عصري غږېږی میږ د وشرمولي خو بیا زه کوشش کوم چې لټکي عصري وغږېږم خو خیر خو موږ دغه لباس دی دغه مې ژبه د شعرون چې مونه خفه نه شي په داندې مننه کوم یس که خیر وي موږ یو بل شاعر لري تکړه شاعر لري نمتي شاعر دی مخکینی څېرادو یعنې وغیره وغیره څېرادو دغه شاعر نوم دی که خیر وي شړشمګل صاحب ښکلی شعر در ووروي راغلي شاعرانو ډېر مو وخت نه نیسمه په دا سر کې یو څو بیتونه دي که ستاسو اجازه په خیر کې ترانه وایي اداري فساد به ورک شي موږ به نه وو په جوبو کې به مو ورکې شي پیسې بیا د نسوارو وایي چې اسناد به ټول درته امضا کړمه اسناد به ټول درته امضا کړم بوټ مې زړه دي امضا خوند نه راکوي نه وایي ګیره کله که برید پرېږده ګیره کله که برید پرېږده د تیرې نام بریتونه کله وي او کله نه وي وایي زکات راکوي خو رشوت نه خورم زکات راکوي خو رشوت نه خورم د قلم په زور یې اخلم زه خو څه غل نه یم وایي چې یو سړی چې پیسې در واچوي جوبه ته یو سړی چې پیسې در واچوي جوبه ته قیدې ته رشوت خور وایئ تاسو ټوله لیونیان یئ مننه راځمه
بس نو ترنم ته وای چې ای ترای ور کوي چې وطن ته واپس دور وي خاين ته چې ور نه کوي کوم ورور وي کوم پلور وي وای ترای ور کوي چې وطن ته واپس دور وي خاين ته چې ور نه کوي کوم ورور وي کوم پلور وي یہ ترای ور کړی دا وطن چې راته جوړ کړي دا ور چې لګي دلای دای چې دا غراته سوړ کړي دا خور غریب ولس په اقتصاد چې راته موړ کړي دا ډنګ ډنګ دیوالونو جوړول ولا ضرور وي چې ور نه کوي کوم ورور وي کوم پلور وي وای ترای ور کوي په پیسو نکی غلط د زین مسلمانو په پیسو خرج کړو غیرت پسترګو ملي دلای خلکو نه یم معلومات شاعر نور ولی پسې غږیږه خو چاته و ور چې ورکوي لج کې د ځون سره کوي احتیاط پوتر دوی دورو کې با ار سړای و خيور وي نه کوي کوم ورور وي کوم پلور وای ترای ور کوي درویش کلا زوري دلیو خپلو ګاونډیانو خو په هر طرف خوړلی یو لا په ژوند ژوندي نور د هر څه نه لوېدلی یو ځینو کاندیدانو په خبرې غولېدلی یو وطن به ښکلی جوړ شي چې په هر سړي اعتبار وي ته چې ور نه کړی کوم ورور وي کوم پلور وي وایي ته رایه ورکړه چې وطن ته واپس دور وي خاین ته چې ور نه کړی کوم ورور وي کوم پلور وي ویایی چې جنکۍ کاږه شوه موته نه شوه جنکۍ کاږه شوه موته نه شوه اخ مانده ته ګل دی بادم چرګي دي خیر نشته بیا ضرورت مننه کومه د شړشمګل نه چې توسې ته یې دا ښکلی شعر په ترانم کې ووایه واقعا چې ښکلی شاعر و مخکې مو توسې ته مې د صفات کړی و هېڅ که خیر وي میږ یو بل شاعر لري تکړه شاعر دی د ځنې ځنې شعرونه یې که خیر وي سپوږمکۍ نر نیولي د نوم که خیر وي په دغه زرینه کرښې لیکلی شوی دی خو یعنې زه په صفات یې دم اړېږم نه خو خیر دغه شاعر نوم دی توسې به یایې چې دا به څه نومونه سړی وي خو چې هېڅ زرر غوښتی وای توسې انتظار نه وږدم دغه شاعر نوم دی که خیری ګلکای چکمک خپل شعر در وروي با چکمکی صاحب قدرمنه دغه شعر ته چې سکر سی لږ زیر لري ځکه په دنده فشار روغه خو بکنه زه غواړم مننه کوم چک وکړئ مننه شعر تشکر مننه ټولو ګډونوالو نه مننه ګرانو قدرمنو تاسو به لنډۍ هم ډېرې اورېدلې وي اوږدی به مو اورېدلې وي څلوریزې به مو اورېدلې وي دا ښه سره شپږیزه ده په شعر کې نوی صنعت دی زه خو همیشه چې دې مشاعرې ته راځم یو څه نوآوري مې کړې وي یو نوی صنف مې په شعر کې بله دا هم ستاسو په خدمت کې یوه شپږیزه په یوه اداره کې مې څه کار بند شو ډېرې منډې مې ووهلې خو کار ونه شو کله مې چې د جوب دروازه خلاصه کړه د چپ طرف نه یو اواز وشو چې غلی مه تېرېږه مخ راواړوه ښه پیکو هم لرم درته ووایم ښه پیکو ده ما درته ویل چې چرګې مه پټوه سترې ککۍ ته په لاس ورغللې اوس په څپېړو لګتو کې خولې شوې که نه اوس راځم شعر ته راګرځم وایي سوچ مې کاوه خو چا مداخله وکړه سوچ مې کاوه خو چا مداخله وکړه غټ بلډینګ مې جوړاوه خو چا مداخله وکړه مرستې ته مې ډېر انتظار وکړلو مرستې ته مې ډېر انتظار وکړلو بس ټول ګدام مې چور کاوه خو چا مداخله وکړه رقیب مې رانیولی و په لګتو پکې وختم ډېر ښه دې کړي دي
رقیب مې رانیولی په لګتو پکې وختم بس نور مې مړ کاوه خو چا مداخله وکړه مداخله یې وکړه پرون مې رشوت خور په رشوت گیر کړلو لږ پاتې و نور مې شرماوه خو چا مداخله وکړه پرون مې په غزل باندې شروع وکړه رحمان بابا مې کراس کاوه خو چا مداخله وکړه د دوو بنو سره جنګو په منځ کې خاوند ګیر و سر خو یې گنجای شوی و بس نور یې خط پت کاوه خو چا مداخله وکړه چکمکي خو ملا تړلې وه چردار ته یې لاس کړی و وطن یې ټول د خاینانو صفا کوه خو چا مداخله وکړه سمه ده یو اوږده یې درته وایم وایي مین سړی د رنګه تور وي ما لیدلې زارو پټ پټې خبرې دا خو کمیس دی خدا خو مینوال لري کنه خو مینوال دي مشاعره مینوال دي خیر تاسو شور ما سره کوي دا کیسه به دل بیا سره حال به کوي دا قدرمن لیدونکو اوریدونکو رغول دي دا شعرونه یای به چې میکته زر ورو کوه بیا ټیم ختميږي ویایي چې موږ چې زبده تا جوړم در پیرمه که اخ بڑای ده اوڑا چکمکی صاحب نه چې تاسو ته دا ښکلی شعر در وورو واقعا چې څومره مې صفات کړی و هغه کم و چې تاسو ته مې د صفات کړی و په رښتیا چې شاعر دی یسکه خیر وي موږ یو بل شاعر لري تکړه شاعر دی نومتي شاعر دی منلی شاعر دی دکه خیر وي یس خلکو شش کو چې د شعرینه په زرینه کرښې ولیکي خو یا لږ څه وخت شته دغه شاعر نوم دی که خیر وي ګوشکې بشکه گواه آفرین ارشاد دا خولې چې کولو ته چکچک وکړئ ټولو شاعرانو په اجازه ډېره مننه بسم الله الرحمن الرحیم یای چې ګرځي چې ته په چټلیو کې لږ شرم وکړه همیشه پروت وي په لښتیو کې لږ شرم وکړه لکه چې بیا دې چې کولی ښه په ډر دې غرق شې چې دربالۍ کې په څپلیو کې لږ شرم وکړه ته چې په خپل سر په خپل ځان کې پیچکري ډوبه کړي خدای وموسوتی آمین وی ډول مرزونه پیچکاریو کې لږ شرم وکړه ډېره مننه سار دی ببار ګریوان دي تیرې او د څه چټالې اوسېدای نشي په سړیو کې لږ شرم وکړه تشویق نشته د زړه مراز درته لګېږي ګوره وایې نه خورئ د زړه مراز درته لګېږي ګوره وایې نه خورئ پیدا دې نشته په ګولیو کې لږ شرم وکړه دلته وایي چې زه نور کسیم ته نوره څه کوم خپل کار دې کړه آفرین زه بشکې ګل خان ته نوره څه کوم خپل کار دې کړه ستا زندګي ته په هغه ځایو کې لږ شرم وکړه ډېره مننه دا ویل ته ضرورت نشته ګل بشري خانه دا مینوال لږ زر دروغ وایه چې وخت کم دی بس که خیر وي نه را په انتظار کې نه پرېږدم ویایي چې سترګې د سرې په مو سره وړې سترګې د سرې په مو سره وړې موسک راګلی د په تیرو یې وراوینه
مننه کومه تاسو نه چې دغه تشویقوئ مې ډېر بیخي یعنې په جمعې کې نه ځیږم که خیر یې میږ یس یو بل شاعر لري تکړه شاعر لري نومتي شاعر لري دای د زنه شیرینه که خیر وي د ورځې په 12 بجې لیکي ځکه چې په داسې کې دا ډېر خلک خیر وي څملي دا خو پیری که خیر وي لایار شي وشه د سره نیولې وي چې خامخا به یې نوم باید ترته کوي دا ټاکنده غرما کې دا ټاکنده غرما کې که خیر وي دغه شاعر نوم دی که خیر وي چیچلی صاحب چیچلی صاحب نه بخښنه غواړم چې دای مې لږ نو وخت وغوښته خو خیر خدای دې وبخښه خدای دې وبخښه دا میلمانه دي کنه خو ډېر میلمانه دي خامخا به سره میلمنو قدر خو به کوو کنه ولې نه ارشاد ترنم کوي که شعر وایي یو ترنم کوم مخکې له دې نه چې زه خپل ترنم باندې پیل وکړم یو بیت درته وایم وایي چې خلک چې نښه ولي ګوري ورته خلک چې نښه ولي ګوري ورته او تا چې مخ پټ کړو نو ضربه دې وکړه ترنم څه داسې دی ترنم به ډېر په ویل ډول یې درته وایم که نه Bauro pauro dobieje drega de reșuat baran urieje drega de reșuat baran urieje drega Păcearua cu che ham glasui پدر جنوی پچاروا کو که هم غلس ول پدر جنو رشوت خوری نه پرشر میجه دریغه در رشوت باران وریجه دریغه خبر ندی چه چنجیو تا تیار سوما خبر ندی چه چنجیو تا تیار سوم Nasi ura pura stirije drega de rishwat baran warije drega Es dard ganda milat nale rip zrashe Es dard ganda milat nale rip zrashe Da malk zaka barbadiye drega de rishwat baran warije drega Dere خلق بینصاف شول چچلیا Dere خلق بینصاف شول چچلیا انصاف رو پورو ختمیجه دریغه زغلوات باران وریگه دریغه ډېر خوندور و دا څه کې ګلبشر خانه دا ته شای کې دومره ډېر خو دې ژړلي دي ویایي چې بشکې مې نه خواړې ترخې وې بشکې مې نه خواړې ترخې وې یسې د یار د غمه لاپې خورم مننه کوم د چیچلي صاحب نه چې تاسو ته دا ښکلی شعر په ترنم کې ووایې زه خپله ډېر یې داسې غمزپله یې کړم ژړونه ته هم کېدم نه خو بیا خیر په دا شعرې کې څه معنا هېڅ شی پکې وي یس که تاسو اجازه راکوئ یو شعر یې موس راشته ښه نه وایي چې ډېر خلک یې تباه کړل په رښتیا یې فیصله کړل ډېر خلک یې تباه کړل په رښتیا یې فیصله کړل بیخي نه خفه کېږي دی در کسې کالهون دا زنه ډکترون ډېره مننه چې ورشي شبخاناته موجود وي دی ولاته چې ورشي شبخاناته موجود وي دی ولاته تو په غم کې نوي شربتون دیر کو پرمون او دا زنه ډکترون مننه کوم دا زنه خو یې ښه دي رښتینې پښتونه دي
دا زنه خو ژغینه داسې برېښي که د ژمي ګیدړون دا زنه ژوندي دا وایي بدیا به تانوستوی کالٹ کی تغریب بدیا به تانوستوی کالٹ کی تغریب پښتنه چې زنه وکه دا ډاډای باډای شي د تراون مننه یوه پانډه د تاوکو پکې شربات هم پشګاری وي یوه پانډه د تاوکو پکې شربات هم پشګاری وي خبره مریضی وي پیدا په تو کسانو چې ډېر نه کو تو ته تاون اخ دا زنه ډخترو مننه کومه دا شعر مې داسې سره موت ګوډ و دا نیمه شپه کې مې لیکلی و په خوب کې قدرمن لیدونکي اورېدونکي میږ مشاعره که خیر وي د خیزې پې راواچې توسې ولده بیا چې میږ دا شعرون توسې ته وړه رغوټېږي په لویه مهربانه خدای مو سپارو